Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Min awal nan zama che kam program da gul zama da khawri no bhai ki ma sara da pukhto yo de senior artist che ta is khas kar koi na da kade nam ti karu na ho kyunki yo masum artist ta ya char ta film ke extra fighter ra gale da yo dwa extra sinu ne kri di o salvekh kala ga de film pukhto industry level kri di da dir sara tarun larun ke niaz khan aur bi niazo نیازو بانے مشہور تو اکثر لچیزان سرنا سنگ تو یا سفری چنگوے میں کھلی کہ یا خبر کہ اقبال زان سر تک کیا کلامی نیازو چونکہ نن سوا تھا اس کا خپتہ چین سو کٹولا ختم دا خو بیم سکھ نہ سکھ دا پختو فلموں نے سہارا انڈسٹری لوور کڑی دا نو نور خو فلموں نے جوڑی گی نا نو نن سوا دا غریب راغل ہے نسر آباد تو دین نسر آباد کی دار ناس بھی اکثر لبار دگا برندی کی دا مارکیٹوں مکھ تھا فٹ پات باندھی نوکہ دا چا سوس بھی والے اور کئی چونکہ تو زما په خیال واده کړی نه ده او بچی مچی هم نشته نو څه سهارا خاص نشته نو راځئ چې زه تاسو سره د نیازو یو ډېر ساده انسان د هغه یو څو خبرې شریکې کوم او ډېر ښکلی مرکه د اورمر ټی وی دپاره او خاص کر مینه والو دپاره راځئ چې وی ګورو دې ټایم کې ما سره د پښتو د فلمونو یو ډېر زوړ اداکار زمان خان اور په نیازو نیازو په خیر علی راته چا ته پوس کولو ما د منونا ته لږ دوباره بیا منونا ښه منونا منونا دې په کارو منونا ښه درته نیازو څومره فلمونو کې دې کار کړی ما جی ما خیال شم بے شماره فلمونو کې کار کړی دی ښه ها دومره چې مې کار کړی دی اسف خان سره شاهد خان سره د ټولو سره مې کار کړی ما خو اورېدلي وو چې تا به بدر منیر صاحب ته چټول اورې چا سویل وه بدر سمدستي پټک رسول دغه انفارمیشن سیکرټري وي ښه او ایک طرح رہنوں کے دیکھ کم ایک طرح خواہ خواہ ایک طرح رہنوں کے میں یو یاسمین خان او خانم او دگا دگا مصر شہین دیکھ خواہ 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 اس در رہتو ہے گا نا چنن صاحب آسا مصروفیات بس یوں کسی پس چیز خواہ خواہ بڑا رامی جوڑی کی کل یو کل نہیں او وعدہ دیکھ رہے وعدہ میں نہیں رہے او یہ دیکھم دیکھ دیر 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 ها ها نو دندا سمن دسا دې راوړی دا نه دندا منونه اوس خامخه ګوري خامخه سوچ وکړه ګوري سوچ وکړه دا منونه دا وګوره دې مخره مر کین نه دا ہے پاسا و ګوره کنه نو او دا منونه دا وړیګه نه مېدا او با دا منونه یو کړه منونه نو کړه سنگو بس خو ها تیودل بیوه منونه او شنونه